سلام درنولدونکو، تاسو له شمشاد څخه محراق ګورئ. د روان کال له پیله یوازې تر دې دمه پورې 18,000 کورنۍ په داخل د افغانستان کې بې ځایه سوي دي د جګړو له کبله. نړیوال ملګري ملتونه، اروپایي ټولنه په عموم کې سیمه او نړۍ همیشه دغه کوي چې باید جګړه ودرول سي او ملکي تلفات کم سي، اما بدبختانه ګورو چې جګړې شدت پیدا کوي او ملکي تلفاتو کچه هم ورځ تر بلې زیاتیږي. بل خوا طالبان د ملکي تلفات او پړه پر حکومت اچي. حکومت وایي چې جګړه طالبانو شروع کړې او د ملکي تلفات او د تاسیساتو د ورانیدو لامل هم د پردوی د اهدافو دپاره طالبان دي. او موږ همیشه غږ پرې کړی چې جګړه ودروئ، سولې ته راسئ. د نن شپې باس مو هم په جګړه کې ملکي تلفات دي چې د پروګرام لپاره مو دوه تنه قدرمن میلمانه راغوښتي. د درېمې کرښې حرکت رهبري غړی خلیل احمد نادم او په استودیو کې د ولسي جرګې پخوانی غړی ښاغلی بیدار ځاځی، تاسو ته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلاست پروګرام ته نادم صاحب. د ملکي تلفاتو په برخه کې څوک ملامت دي؟ په دې جنگ کې هم دولت ملامت دی، هم طالب ملامت دی. د دواړو خواو لخوا په دې وطن کې دا ناخوالې رامنځته شوي دي. او په دې ناخوالو کې تاسو وګورئ چې څومره ضرر، هم مالي ضرر، هم ځاني ضرر خلکو ته رسیږي. خلک بې ځایه کېږي، د کورونه کورونې ورانیږي، بېرته بله منطقې ته کېږي، شرایط د ژوند آماده نه دی. اوبه مثلا د چشنګ صحیح اوبه نه لري، امراض رقم رقم مرضونه دوی ته راځي. دا ډېر په اصطلاح جفا ده د خلکو په ایستې کې. حکومت وایي چې تر ډېره پورې حتی موږ بریدونه په دې نه کوو چې هلته مقابل لوري د خلکو له کورونو استفاده کوي، یعنی سفر په ډول. نو موږ تر ډېره پورې د ملکي تلفاتو مخنیوي کې خپل هڅه کړې، حتی خپل عملیات مو درولي دي. څو کاله کېږي چې امریکا وایي چې موږ وزو، موږ وزو، موږ وزو، اما دغه ویده دولت هیڅ داسې پلان رامنځته نه کوي چې مثلا په د جګړې د مخنیوي دپاره پلانونه ولري او نظامي پلانونه او نور امکانات په اصطلاح مساعد کړي چې د دغه ناخوالو د مخ ونیسي. دا ملامتیا پر دولت باندې راځي. هلته بله بله خوا طالب دی، نو تاسې طالب پوهیږئ چې څوک دی. طالب یو نیابتي خلک دي چې د پاکستان د استخباراتو او د نورو هیوادونو د په اصطلاح نیابتي خلک دي او جنګیږي. حکومت باید کم ډول تدابیر درلودلی ستاسو په نظر چې نن باید ملامت نه وای چې ملکي تلفات په دغه کچه نه وای رامنځته شوي؟ اول خو تاسو وګورئ دغه سرقومندان اعلی چې دی خپله یو ورځ عسکري نه دی کړی چې دی سرقومندان اعلی دی. او سرقومندانی اعلی مثلا یو کمیته د نظامی لري چې په هلته په کمیته نظامی کې ډېر با تجربه افسران او ارکان حرب افسران د هرې برخې د استخبارات علیحده، پولیس علیحده، دفاعي علیحده، د دوی څخه به مشورې اخلي. تاسې ما خو نه دی لیدلی چې د په شاوخوا کې کوم داسې یو کمیټې نظامي کمیټې. او دلته شورای امنیت رئیس وګورئ، یو ورځ یې عسکري نه دی کړی، په امنیت نه پوهیږي، اصلا په نظام نه پوهیږي. نادم صاحب بېرته راګرځو. ځاځی صاحب تاسو منئ د نادم صاحب خبره چې دی وایي حکومت ملامت دی په دې برخه کې چې ملکي تلفات رامنځته کیږي؟ د نادم صاحب خبرې سره زه موافق ځکه نه یم چې دلته دولت دی. ای دولت پر راز کې مثلا اشرف غنی دی، اشرف غنی سره علاقه مندو انکار شوی، رئیس جمهور دی، ټولو قواو دی مشر دی. خیر دی که د یوه ورځ عسکري هم نه وي کړي، شي نه وي کړي، کمیټه لري. نادم صاحب خبر نه دی، حتی کمیټې کې ډېر قوي قوي جنرالان نوستي. زه بهته وایم مراد علي مراد دی، ګل نبي احمدزی دی، هاشم دی، خو همداسې نور. د ملکي تلفاتو په برخه کې حکومت ملامت دی که مقابل طالبان؟ زه دواړه یم، هم حکومت ملامت دی، هم ملکي خلک ملامت دی. زه یو مثال بهته راوړم. مثلا په نهر سراج ولسوالي دی سکوت وکړه، طالبان ورغلل، هلته چورو چپول شروع شو. ملکي خلکو تاسو څه کوئ چې هلته ورنوځو؟ خو ته چورو چپول ته ورځې که نه؟ نو چې دولت بمبار وکړه، دولت ملامت دی، ما ورځه که نه؟ هلته یې جنګ میدان ته ما ورځه، نه به مړ کېږي، نه به تلفات وي. زه طالب ورور نه غږ کوم چې طالب وروره کومه ولسوالي دی چې ونیوه، کوم تعمیر دی ونیوه، وسوته الو زوای ما ته کار ته نه واخله، ای تو په در درځي، اما دوی الو زوی ورانوي دا خو درست عمل نه دی. ما په نظر درست عمل نه دی. اما په بل حساب که
زه بیا هم دولت هم نگه ملامت که بولم چه در افغانستان خلخو چورو چپاول و دوشان تا جوردی چورو چپاول نمانه پکی دی غنیمت در خو بسی واد خل دی در خو در پیگر که بیچال در زلارم در شای غنیمت کام اغده اما دولت تا بمبارد ما پکاو بغذای نی تا دست امکانات برابر که چی خپل دی تا توک دخمن ده اغه پناخه کله چې ولس تر دې حد پورې دی چې دی خپل تاسو خبره چورو چپاول کې ذهنیت تر دې حد نه دی بیا نو ملامت مقابل یا بل څوک پکې دی چې په دې باندې چې یو ملکی خلکو تاسو د چورو چپاول غلط هلته ولې دی تاسو ملامت دولت ما ملامت او تاسو بمبارد کوي ځکه دښمن هلته ده دښمن بمبارد کوي دښمن څنګه چې ته ویلار نو ختم دښمنی ته بمبارد کوي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ نادم صاحب تاسو یو حرکت شروع کړی په نوم د اکثریت خاموش دغه اکثریت خاموش یعنی څوک دی په افغانستان کې متاسفانه 15 میلیونه نفوس په ګیرو کې دي د څو خلکو د په نامه چې د جمهوریت په نامه دي یا د طالب په نامه دي مونږ اکثریت خلک چې مثلا د دولت ګوخه پاتې دي ډېر متخصص خلک دي ډېر با تحصیل خلک دي او چانس نور کول کیږي دوه د پاره موږ د حرکت رامنځته کوي تاسو کړي دغه اکثریت خاموش دي مشکلاتو د حل لپاره اول خو موږ د خلکو د پاره د خلکو د انسجام د پاره کار کو چې موږ په ټول ولایت تر ولسوالی پورې موږ تللی وو دا کار مو کړی دی او بل دا چې په آینده څو ورځې کې یا چا چې په موږ یو اعتصاب سرتاسری په ټول افغانستان کې رامنځته کوو هغه اعتصاب دا نه چې خلک مونږ سرکوت راوباسو سرکوت نه راوباسو د نن دوی په کور کې راسو ساتو چې دوی چې کسبکار دي که تاجر دي که متعلم دي که معلم دي که استاد دي ټول دي په کورو کې پاتې شي چې یو اعتراض غږ راپورته کی هم د دولت په مقابل کې هم جوانیان ته وخی چې افغان ملت یو دی افغان ملت یو زړه لري افغان ملت خپل غږ پورته کولای شي په دې چې تاسو پوهیږئ چې سرکوت راوځي بیا خطرات را رامنځته کیږي نادر صاحب دغه حرکتونه ډیر تر سراسی بیا تا تر دې چې د افغانستان مختلفو ولایتو ته دوی په لوڅو پښو باندې ولاړل په دې خاطر چې جګړه ودرېږي ملکي تلفات ختم سي اما نتیجه په هغه کچه چې توقع کې د ور نه کړل دې ته ورته ډیر ادرسونه وایي چې موږ دغه کارونه کولې په عمل کې بیا څه نه کیږي ستاسو دغه جریان په اړه راته وایي چې دغه اکثریت خاموش پراس کې څوک دی څومره غړي لري او تاسو فکر کوئ چې واقعا مثبت یا اغیزناک ثابت شي تاسو پوهیږئ چې مونږ تقریبا 2001 نفر رابری غړي په ټول افغانستان په بهارو په دنن افغانستان کې لرو او پراس کې جنرال محترم بریالی نصرتی دی او رابری غړي 2000 ما وویل 2001 نفر دی په ټول افغانستان او ټول ولایت کې مونږ فعال یو او تاسو څو ورځې مخکې ما خپل ډاکټر صاحب خلیلزاد ته یو پیغام ورکړ دغه کوي چې مونږ کولای شو په ځینې ولایاتو کې چې نفوذ لرو راته په مخالفو کې موږ نفوذ لرو مونږ کولای شو که تاسو امکانات لږ امکانات برابر کړئ او زمینه او تاسو سوله وغواړئ مونږ کولای شو د نن افغانستان ته په اصطلاح څوک چې بهر دی هغه زه خپله حاضر یم چې د نن افغانستان راشم هغه ولایاتو کې چې موږ نفوذ لرو کولای شو د سولې ولایت اعلان کړو او داسې یو زمینه برابر کړو چې هغه مخالفین نه د دولت سره جنګ وکړي او نه د رابری سره دغه وکړي نادر صاحب دلته د نننه په افغانستان کې حرکتونه تر سره سول چې هغه رهبري هم د ننه وه اما نتیجه یې ور نه کړله تاسو څنګه له بهر نه دې ته هغه څه کوئ چې نتیجه ورکړي د مونږ رابری ټول په بهر کې نه دي یعنی 2001 نفر دي چې اکثریت په دننه افغانستان کې دي رابری بغلان نیولې بدخشان نیولې هرات یعنی مونږ که وګورو چې یو قیام سرتاسری قیام په افغانستان کې رامنځته کو تاسو باور ولرئ چې په یو ورځ کې مونږ دا کار کولای شو اما مونږ نه غواړو چې خدای نخواسته خلقو ته جنجال پیخی خدای نخواسته دیو اما زازی صاحب نظر دا و چې ولس مجبوره ده ولس مجبوری نه کولای شي چې مثلا د طالبانو په سیمه کې لاغی ناراضي و سی دلته د دینه کله چې ولس مجبوره ده حتی یو اړخ اقتصادي بللی سو نو تاسو څنګه کولی شئ دغه مجبور ولس د طالبانو په ساحه کې چې
نن تلفات اوړي په جګړه کې په عموم کې ټول اړخونه کې څنګه دوی راوباسي؟ زه داسې نه دی چې ګورې په دغه شلو کالو کې متاسفانه چې امریکا هم پر هغه سوي مهرو باندې سرمایه ګذاري وکړه چې دغه سوي مهرې هم د نظام عامل د شکست دغه عامل و مشکل و هم د بحران عامل و دا خلک نه تنه چې وطن یې چور کړی غصب کړی څه د وطن د خلکو لپاره ونه شو نو مونږ په دې وایو چې مونږ هغه صادق بچیان په دې جریان کې راټول شوي دي چې اکثریت خاموش په نامه چې مونږ وایو هغه افسران هغه استادان د پانتون هغه معلمین دا ټول د مونږ سره دي او مونږ کولای شو چې که دولت څه امکانات په لاس راکړي حتی مونږ تماسونه نیولي دي د وزیران سره چې زه پیژنم نومونه زه نه اخلم دوی ته مونږ ویلي دي. تاسو ویل چې ولس ګروګان ده هم حکومت خواته هم د طالبانو خواته، ولې کله چې تاسو په ځان باور لرئ چې دغه ولس له دغه وضعیت او ملکي تلفاتو راباسئ، بیا څنګه د حکومت نه چې په دغه امکاناتو تاسو انتقاد پرې کوئ بیرته کومک غواړئ؟ مونږ کولای شو مثلا چې مظاهره دا شیان رامنځته کړو یا حتی خلک راوباسو په دې چې مونږ باور په دغه حکومت نه لرو. ستاسې جنبش روشنایي ولیده چې دوی راووته څو نفر دوی د دوی په اصطلاح په ماینونو په دغه والو زول شول، دا یو ډار دی د مونږ دپاره. په دې چې په دې حکومت کې هم پنځم ستون شته او استخبارات د منطقه پکې حضور لري. نادم صاحب په لنډه راته ووایاست چې هغه کار چې حکومت نسی کولی تاسې کولی سئ. واقعا مونږ کولای شو. مخکې جناب بیدار صاحب وویل د مراد علي مراد او جنرال صاحب احمدزي په نامه خبرې وکړې. مراد علي مراد تاسې معلوم دی د علي پور نژدې ملګری دی، د علي پور مدافع دی او دولت په دې خبر دی دوی هیڅ کار کولی نه سي. بل دا چې بل احمدزي صاحب نوم یې واخیست دی ډېر مشکلات لري دغه وخت کې دی د علي احمد جلالي سره وزیر داخله سره کار کوي زه پیژنم چې څه مشکلات دی خبر لري. دا په دې خلکو باندې نه نظام جوړېدای شي او نه دوی ښه مشورې ورکولی شي. ډېر تر اګرځو ځاځی صاحب هغه شناخت چې تاسو له ولس څخه لرئ انتقاد په دې وسو چې ولس ګروګان ده، اکثریت خاموش حرکت کولی شي چې دوی له دغه وضعیت راوباسي؟ اکثریت خاموش یعنې غیلی پروته دلته مونږ په دې اور په لمبو کې سوځو په افغانستان کې. خبرې وکړه چې مونږ ډارېږو مونږ حرکت نه شو کولی. وان آدم صاحب څوک چې سیاست کې ګوتې وایي د زه د پخې ته لګېدلی مرمی نه ډارېږم نه سیاست کې ګوتې وایم. په کابل کې ورته پروت یم، هغه څه مې چې زړه وي هغه یې کوم. تاسو نو یې جرمني کې نه خپله وي چې لندن کې یم، نو لندن کې چې ته یغه نه ته هغه کوې سیاست کې ګوتې وایي دلته دولت چپه کوي. دا ډېرې وریا خبرې دي، داسې نه کېږي. نادم صاحب خپل د اکثریت خاموش ته مو وایو چې راشي، اوس مبارزه آزاده ده، هر سړی حق لري. ګلبدین څومره مخالف و دې دولت اجازه ورکړې چې مبارزه دې کوه سیاست کې هغه کوه. تاسې اکثریت خاموش راشو کنه، که اکثریت خاموش تاسې دا معنی لري چې مو اکثریت خاموش یو او دا هغه کوو. مګر هم نادم صاحب دا نه کېږي. دا اکثریت خاموش یغه نه لندن نه ته غا کوي. ما ته یوه کیسه یو ته راغله دا اته 50 کال کې د حزب ډیموکراتیک خلق قدرت وو. په څمکنې کې موږ د پکتیا یوه ولسوالي دی دلته هغه شوی دی مظاهره ده. په دې مظاهره کې وچې سړی غږ وکړي چې د ویتنام خاورې نه د امریکا ووځي، وچې شاته به نورو غږ پسې وکړو چې ودي وځي. اکثریت خاموش وزه هغه کار کوي. لندن نه ماته مبارزه کوي چې موږ قیام کوو. نادم صاحب نه کېږي، هر څه دلته بیدار سره څنګ کې ودرېږي چې یو ځای قیام وکړو او که رښتیا دا دولت ښه نه وي چې په شریکه چپه کړو. ولس نسي کولی له ګروګانه وباسي؟ نه، ولس خو ما مخکې تو دی. ولس دومره غریب دی، دومره بیچاره دی چې ډوډۍ نه ورته رسېږي. طالب په ساحه کې همداسې دی. ولې له موږ سره د دوی وایي چې دغه له حرکت سره تقریبا 2000 نفر هلته برابري کړي؟ 2000 یو وخیل، خو دغه لیست کې به زه ځان ور شامل کړم. دا کومه دی؟ دا لیست خو ما ته وخیل چې دا د افغانستان خلک رویخ کوو چې دا حکومت نشي کولی، دا نشي کولی. خو کومه دی؟ هغه نوم نه ملامېږي چې اکثریت خاموش دا خاموش پروته دي. خو بیا ولي ولې موږ یې ویښوو وضعیت؟ ما ته د دوی وښیي، ما ته د یوه دفتر وښیي چې زه رویخ کړم چې خلک ورته. نادم صاحب کېدی شي دغه پوښتنې ته ځواب راکوي، وایي ما ته ځای راوښیي راسې دلته که مبارزه کوئ. تاسو اوس وګورئ چې
زازای سی باید پوشی چی دا تکنولوژی چوم رو زد الت لندن که ناسم دا لک پیو مجلس کستا سر خبری کن دا پا دی مانانده دا چیز دا باندیم دا کار کولای نسم خمینی پا فرانسی که ناسو انقلاب وکی نه اردوغان دا باندی تللی و دلتا کودتا و شو دا سکایپ للاری ما توار که کودتا تا باید زازای سی پوشی چی دمره پیشترسی اکثریت خاموش پا دی نده چی دوی ناسته اکثریت خاموش داده چی دوی تا ونده نور کلگی زه خپلا مثلا دا تایق دا کیهانی تایقات و رئیس وم استاد پانتون وم نه پا توالسم کال که تا اشرف غنی تا بختن وکه ورتا نادم چه کار وکرستا پا بریا که نه زه بادغیست و لارم مقور ولسوالی که یو باید شبه دا طالبان دا مشتان سر پا مرتسکل وارم خبری وکه نر دا چوک دیو لارسی نه زه سیده چه دا بانده ناسیم زه دنن پا افغانستان که من دا بادغیست و لارم داوست دا طول چیر تا گردی غوص نیوله تر بدخشان نیوله تر زه نمونه ناخم که چوک مونگ سر دی طول استادان دا پانتون مونگ سر دی ستاسی پا داغ پارلمان که زه نم بدواخم طول مونگ پیجه نی مونگ چوک ستاسی پختان وکه دنن دا بلوچان شورا رئیس سخه پختان وکه ورطا تر دا چا سر یاد اکثریت خاموش پا دی مانه ده چی دوی پرت ناستی اکثریت خاموش پا دی مانه ده دوی تا چوک یعنی دوی پا گیرو کی دی اما دی زازی صاحب نظر داو چی راستی تاسو دل تا پا گره سر بدا کارو که چی واقعا کار کوای مونگ یو مونگ دنون یو داوست پا بغلان که دی مونگ نفر دی داوست ای استا دولت دی مونگ دی خواهش وکی چی یو چوکوی دیر قوی سره دی پا شمال که اغا میمنی پا مشکل که چی تاسی دی سرین خواهش وکی دی منطقی تلار نشی دی تاسی زنوم ناخم دی تاسی وزیر ما تا زنگو والا ما آغا سری تا مونگ فیصل مونگ رابری غند وکره دا دوی سرمو تماس آغا سری سرمو تماس وانه که چی بدی شانه که زن بنا دخیله داسی نده چی مونگ ناسو تاسی دولت بدی نادم سب زازای سب بیواری زواب بار که پلان وای وای خبره نادم سب بخنه گوانم چی خمینی پو خارج که و او اردوغان ملت سرجک شو کودتای تا ناکام کره ایورو را ایما و تا ملت برکم ملته دلتا چی چنگ پا چنگ و سراوانه جنگی گی چنگ پا چنگ و سراغنه شی تا دی لندن ننمانی تو خو خمینی نی اغا خو دیر پاک خل دی اغا خو دیر کلک خل دی گورا بخن اغانم نادم سر چی دلتا چنگ ترانه شی دلتا چنگ که خل کرویخ نکوی دا اغا نکوی دا امکان نلری چی تی ایجیز پا ولسی جرگا که لنگ ولسی جرگا که رنگ و رنگ خل دی ولی حکومت لمنگ نمرست غواری نادم صاحبه چی حکومت پا زین مواردو که لمنگ نمرست غواری تو بوده چه چادنه وقتی ده چیزو خواه سریت وین چه تا دی نادم سم نمرست وقتی چه ماسره کمکو که چه موه غیر غیر ترشتا غیر راست رفتاب ده برو را دولی دا خبری که بیده زازه ایسا ده جیر معزه سره من که درواغ نوائیو تا دا خلیزاد ده دی بابا بیسی که پختانو که ما پیجینه که نپیجینه تا وزیران تخی دی پختانو که زستو که من مونگ تا ما و تاس نیو سر مختار نه مخو خلیلزاد خپل کار که میمونده که دی مخپل داگه دی دولت مشران اشرف غنی ده تاویلی امرالله صالح ده تاویلی سرور دانش هیلی داگه وزیران کابینه که کم نو مخلا خلیلزاد مخپل کار که بیاغف امریکایی ده خب سعیده من تو استاسی نه خلیلزاد نویم چه ما تاویلی استاسی ده دولت زنوم ناقلم ضرورت نشده چانو وقتم ده تاسی دولت که تاسی تو وزیران دی ما پا پیسی که پختانه وکی من پیجنی حرکت پیجنی دوی دا دی اسکار ننی ولی تر رئی جمهور پری رئی جمهوری ما غاگ وری ما کمپین و تا کرده ز مخ که دی پارلمان دای ما وزیر وزیر دی پشتانی بانگ رئیس همی و بل دای دیر خس را پیجنو امرالله صالح هم دست خب پیجنم اطول خب پیجنم دا غا بوس خدای دیو بخی پروسا کال چه دای مرشا غزنفر ز په پارلمان کې د کمیسون د مالی بودیجې رئیس نه دی معاون مو پیژنګل خو مهمه نه ده چې سړی پیژنې اما مهمه دا ده چې سړی چې کار کوي دولت ته زه پوه شم تاسې اکثریت خاموش چې اپوزیسیون یو دی دولت اما که همداسې غلي د نوم ته خوشحال و چې اکثریت خاموش هغه نه کېږي علنی مبارزه شروع کوي اما نظر دا ده چې دغه ولس له دغه وضعیته موږ ایستلی سو همدغه زموږ درېیمه کارخی حرکت ده چه باسی نادم سه بویل پا دی شرایطو که چه ده وست ملت پا سوی سو تقسیم شویده ما خمخ که تاوی زنه طالب سره ده زنه دوله سره ده نادم سه دقشی ته زور نرسیگی تر تو پا اغا وقت زور رسیگی چه ده نادم سه بروشی دی ماده پکتیا جگو غروت روشی آل تا خلک رویخ که چه ده طالب هم من منه
دی حکومت هم منه ارتوی متاسیو بل حرکت شروع کو وضع خراب ده حالت خودی دولت هم ده حتی اوج تر رسیدل ده امنیت ده حالت رسیدل فقر و غریبی ده حالت رسیدل البته طالب ته وی نادم سم نزه خواهش کوم چې دومره امکانات ور سره وی د دوه ته دی سفر وکي البته ملایان سکینی چې ومله سه په ول په بیل ک په جنگ کی جنگ نیولا ک یو کوم یو شو ارتوی په لیاز ده خدای د ورور وژنه پریږدو د ورور ورور ویژنی پلار دوی ویژنی ارتوی دا پریږدو ارتوی په ټاګر کینو یو گذشت طالب تعالی گذشت وکه دولت تا گذشت وکه یو لیار به تر پیدا کوچی نادم صاحب دوه ته ولار سی په دوه کې طالبانو ته قناعت ورکي دوه ته مونږ تللیو دوه د طالبان سره مو خبرې کړې دي هغه وخت ډاکټر اشرف غنی اعلامیه خپل کې چې مګا دما جنازه د اګره بو بواسي زه خپل 15 کلن پلان تطبیقوم 15 کلن دا دی چې د خپل قدرت تر 15 کال پورې چاته نور کوي اوس په اخره چې زور باندې راغلی دی وای چې ولا زه مختمخ انتخابات کوم څنګه انتخابات کوي په کم شرایط کې انتخابات کوي ورور دا ټول خبرې دي زازای سي په دې پیږي زغه څوک هم چې د اشرف غنی سره زه ولاړم زه مخ د 2001 د اشرف غنی سره ما پیژندې په 2001 کال د دسمبر په 28مه په ملال متحد په دفتر کې په کابل کې ما د سره ولیده ډیر شام سره دا ویژمن ندی د وطن د پاره دا ویژمن ندی دوی نظام د منځبړي کله تاسو په ټول دنیا کې وګورئ زازای صاحب چې څوک استاد د پانتون ته تقاوت ورکړي څوک ارکان هر چې د کار ور سره د کور کې کې نه وي نادم صاحب بخنه غواړم نادم صاحب تو خو هغه د نظام د منځ یوسو نه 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 څه به وکړو باید څه وکړو نه نه ګوره زازای صاحب نظام خپل په سترګو ساتو دا چې مونږ د دولت سره همکاري وکړي چې دولت د مونږ خواهش وکړي چې په ځینې منطقو کې څه وکړي مونږ هغه کار وکړي مونږ وویل چې نظام د اشرف غنی نه دی نظام د امرالله صالح نه دی نظام د ولس دی نظام ساتو د طالبان سره چې مونږ دا خبرې کړې زه دوبۍ ته تللی وم مونږ ورته وویل چې ورځ نظام سره کرخه ده د مونږ لپاره نظام ساتو ګورئ نادم صاحب بخنه غواړم چې تو مخ خپله دی وایم اشرف غنی دغه توازر دی د چوکي خو ډیره خوږه ده پلور زوی پر مړ کړه دې زوی ورونو سترګي وبندې وړاندې کړي ته خو تاریخ معلوم دی تیمور شاه زمان فکر دې چې دغه توازر شو چې ز ځانم نه کاندیدوم او مخکې دې میاد میچنه پرانی وی زغه مسول ته تیارم قربانی ورکوم اما چې مقابل لور یې منی نو څه وکړو مقابل لور یې تاسو معلوم دی زازای صاحب چې دغه طالب خو داوی د ګوانټانامو څخه امریکا راوستلې داوی اسیران او نادم سه وخت پای ته رسیدي تاسو چې موږ لا وسه پوره ده چې ولس له دغه بحران راوباسو ملکی تلفات کم کو اما زازای صاحب وایي چې دا اصلا تاسو نسی کولای نه تاسو وګورئ چې په دغه څو ورځې کې به وګورئ چې څه موږ څه کولای شو کنه کوم په ټول څلور د شولات کې اتصاب یو ورځ د پاره رامست کوي بیا دوه بزازای سي ته پته لګیږي چې موږ څه کولای شو مانه نه کو وخت پای تر سیک ډیر من زازای سي بس نادم صاحب خدای مو کامیاب لره په څلور د شولاتو کې خلک ارجه کوي او زم در سره يم ان شاء الله صحیح شو و مو مانه دې کولای سي نه امکانات لري خو ما خدا د مسخره نه خبر وکړه امکانات نشه معاملې بل رقم خراب دي د افغانستان دولت معاملې ټول داسې شړیدلې دي ار ټول اولی هیڅ پلوس کې نه دي سر چې خدای ار ټول نه کې بنده پلوس کې ډیره مننه کوم درنو دن کو مهراق پرام دې سر تر سیګ د خپل پامه لا لیدلمو مننه